ښه بیا هم راځو د اins نیوو د محاورې بخش د دوهم درس پاتې برخې یا د دوهم درس درېیمې ویډیو ته چې زموږ تاسو دوهم درس ټول په treffen im Café په باره کې وه، یعنې په کافې کې یا په کانتین کې ملاقات یا لیدنه کول. ملاقات وشو، لیدنه وشوه او هلته مثلا چا جوس وخوړه، چا اوبه وڅښلې، چای کافي وخوړه. اوس د هغې نه وروسته مثلا راځو دا وخوړل شول، اوس راځو پیسې ورکولو ته چې یعنې موږ تاسو څه مو چې وخوړل د هغې پیسې باید ورکړو که نه. نو دلته راځو دی عنوان دی چې bezahlen im Café. bezahlen یعنې هر څه مو وڅښل، اوس راځو bezahlen یعنې د هغې bezahlen پیسې پرداخت کوو یا پیسې ورکوو. bezahlen پیسې ورکول im Café په کافې کې. اوس وایو دلته کافې کوم سړی چې یا هغه بخش چې دی په دخل باندې ناست وي یا پیسې جمع کوي یا پیسې اخلي، هغې ته کاسه وایي. دلته کاسه، کاسې ته لاړه. اوس کاسې ته لاړه او دلته یعنې هغه کیشیر چې وي هغه چې ناست وي هغه ځای ته کاسه وایي. اوس کاسې ته لاړه، په کاسه کې ورته وایي چې wir möchten bitte zahlen. موږ غواړو چې تاسو ته پیسې پرداخت کړو، یعنې هر څه مو وڅښل د هغې اوس غواړو تاسو ته پیسې پرداخت کړو. اوس مثلا دلته 3-4 نفره وو، مثلا لینا وه، کاتیا وه، سایرا وه، بلال و، نو هغه وو. اوس دوی ورته وایي دا دکاندار چې کوم دی یا په دخل چې کوم سړی ناست دی هغه ورته وایي چې zusammen oder getrennt یعنې ټول غواړئ یو ځای پیسې ورکړئ، یعنې د ټولو پیسې یو نفر ورکړي، د ټولو حساب یو ځای وکړم او که نه oder getrennt او که نه ځانته ځانته. ښه دلته ورته وایي zusammen bitte وایي یو ځای وکړه، مهرباني وکړئ یو ځای حساب وکړئ. ورته وایي چې 2 Wasser und 2 Kaffee das macht 5,90 €. صحیح شو؟ 2 Wasser وایي 2 اوبه وي او 2 هم قهوې وي. das macht دا کیږي 5,90 €. د موږ تاسو اصلي مقصد دلته زده کړه د دغه حساب ده چې موږ تاسو مثلا په پښتو کې وایي چې 15.20 شو، 15.30 یورو شو، 15.90 یورو شو. اوس په الماني کې دا څنګه وایو؟ په الماني کې لومړی موږ تاسو څومره چې یو پوره عدد دی مثلا 15 یورو، 15 یورو یو پوره دی، هغه وایي چې 5 €. یورو ته چې دی یورو ته په الماني کې €. وایي، یعنې د آر چې دی ما تاسو ته ویلي وو چې هم آر تلفظ کیږي هم اغ تلفظ کیږي. دلته موږ تاسو اغ تلفظ کوو. 5,90 € سنت بیا نه ورسره وایو. مثلا په انګلیش کې موږ تاسو وایي چې $5.90. دلته په الماني کې بیا موږ تاسو سنت نه ورسره وایو، صرف همغه عدد وایو. لکه مثلا مثال ښه دلته لومړی راځو دا محاوره چې کومه ده مکملوو او بیا راځو دا حساب دلته زده کوو. ښه دلته ورته وایي چې 2 Wasser und 2 Kaffee das macht 5,90 €. صحیح شو؟ یعنې 2 اوبه وي او 2 کافي یا قهوې das macht 5,90 €. یعنې دا چې دی کیږي د دې پیسې کیږي 15.90 €. دلته ورته وایي bitte یعنې دلته اوس یې پیسې ورته ورکړئ، وایي مهرباني وکړئ واخلئ. او دکاندار چې دی هغه ورته وایي چې danke auf Wiedersehen. danke auf Wiedersehen یعنې د خدای په امان. یا auf Wiedersehen چې دی ډېر په مؤدبانه یا دفتري ځایو کې استفاده کیږي، خو زیات چې دی دلته چوس استفاده کوي. دلته باید ولیکم auf Wiedersehen چوس. زیات چې دی دا چوس استفاده کوي. چوس از نور یعنې د خدای په امان.
او فیلرزین معنا ده تر بیا لیدنې. موږ تاسو پښتو کې چې وایو تر بیا لیدنې یا خدای پامان. نو دلته دا مکالمه ختمه شوه. اوس راځو موږ تاسو ما ویلې چې دا هغه زده کوو چې څنګه موږ تاسو مثلا حساب ورکولو کې که چیرې اشاریه هغه راځي په یو دکان کې څنګه به دا حساب دا وایي څنګه. اوس راځو مثلا 12.6 یورو شو. اوس دا څنګه وایي چې 12.6. لومړی ما تاسو ته ویلي چې کوم پوره عدد دی. لومړی به د هغه پوره عدد نوم او ورسره یورو یادوو. دلته دا تاسو وینئ پوره عدد 12 دی او یعنی 12 او د پوره عدد سره به یورو یاد کړئ او سنت چې دی هغه سنت د هغې سره سنت یا بل څه نه یادېږي، صرف هماغه عدد هر څو چې دی هغه به یادوئ. مثلا دلته 12.6 دی. لومړی عدد مکمل 12 او یورو به ورسره یاد کړئ 12 euro 66 یعنی 12 یورو او 66 سنټه. بل دی مثلا 15.22. لومړی به دا هغه چې کوم دی دا عدد به مکمل یاد کړئ. 15 کوم مکمل عدد چې دی هغه به مکمل خپله یاد کړئ، ورسره به یورو ووایئ او وروسته اشاریې نه وروسته چې کوم عدد هر څو چې راځي صرف به همغه عدد وایئ. مثلا 5 euro 22. ښه، وروسته بیا دلته مونسن کوینز هغه کومې سکې چې دي روپۍ والا د اوسپنې کومې سکې چې هغې ته مونسن وایي، په انګلیسي کې ورته کوینز وایي. او شاین لوټ چې کوم دی دا د هغه نوټ د پیسو د لوټ یا نوټ چې کوم دی یعنی کاغذي پیسې چې کومې دي هغې ته شاین وایي، شاین یا شاینه. او د سکې چې کومې دي روپۍ هغه اوسپنې والا روپۍ هغې ته مونسن وایي. ښه، د دې نه وروسته راځو د موږ تاسو یعنی اصلي مطلب هم د نمبرو لکه مخکې ما هلته نمبر وویلې په تیر درس کې په د دوهم درس په دوهمه ویډیو کې مثلا 1 2 3 4 اعداد هم ویلې. اوس راځو دلته بیا هم د هغې یو تمرین رقم کوو یا ټلیفون نمبر څنګه موږ تاسو وایو. Wie ist die Telefonnummer von Khaled NOAE bitte؟ یعنی څه شی دی یا څه دی د خالد ټلیفون نمبر په یعنی مطلب یې دا دی چې د خالد د OAE یا د عربي متحده اماراتو نمبر څه شی دی. دلته اوس په ځواب کې ورته وایي die Telefonnummer von Khaled ist 145563828. Ein Telefonnummer دی. Und die Vorwahl von OAE او کوډ څه شی دی د OAE یا عربي متحده اماراتو کوډ یې څه شی دی. یعنی د تلیفون هر هیواد یو خپل کوډ لري. مثلا د افغانستان 003 دی، همدغسې د عربي متحده اماراتو د کوډ پوښتنه دلته کوي. دلته اوس ورته وایي چې د Vorwahl von OAE ist 0097 یعنی د عربي متحده اماراتو کوډ چې دی هغه دی 0019. بل دی die Vorwahl von Georgia bitte او دا ورته وایي چې د Vorwahl von یعنی د جیورجیا کوډ څه شی دی. مهرباني وکړئ راته ووایئ. او ورته وایي چې moment das ist die یعنی موږ تاسو که د یو بل هیواد پوښتنه کوو نو هغه په دې شکل کولی شو. کولی شو تاسو د جیورجیا په ځای باندې مثلا پاکستان ورکړئ، مثلا هندوستان ورکړئ، هر هیواد چې تاسو زړه وي یا غواړئ ورکړئ هغه دلته تاسو ورکولی شئ. د Vorwahl von USA bitte تاسو دلته ورته وایئ چې moment das ist die دلته به نمبر ووایئ Vorwahl von Georgia یعنی دا کوډ دی د georgia. بل دی مثلا موږ تاسو یو شی غواړو د یو چا نه پوښتنه وکړو چې مثلا دغه شي ته په الماني ژبه کې څه وایي. مثلا موبایل دی، موږ تاسو د یو چا نه پوښتنه کوو چې موبایل ته په الماني ژبه کې څه وایي.
نو موږ تاسو په دغه شان یا دغه ډول سره کولی شو چې پوښتنه وکړو. Wie heißt das auf Deutsch؟ یعنې دې ته په الماني ژبه کې څه وایي؟ Wie ist das auf Deutsch؟ او یا هم په دې شکل سره کولی شو پوښتنه وکړو، یعنې دې ته په الماني ژبه کې څه وایي؟ دلته ورته وایي چې Es heißt der Kuli auf Deutsch، یعنې دې ته کولی قلم ته وایي، دې ته قلم وایي په الماني ژبه کې، یا دا نومیږي قلم په الماني ژبه کې. بل دی Das verstehe ich nicht. Können Sie das bitte wiederholen؟ یعنې په دغه کولی ورته ښیي په دې باندې زه پوه نه شوم. Das verstehe ich nicht، یعنې په دې باندې زه پوه نه شوم. Können Sie das bitte wiederholen؟ وایي کولی شي چې دا بیا راته تکرار کړي. دلته اوس بیا ورته تکراروي. Es heißt der Kuli auf Deutsch، یعنې دې ته کولی یا قلم ته وایي، دې ته قلم وایي auf Deutsch په الماني ژبه کې. Können Sie das bitte anschreiben؟ یعنې بیا هم پې پوه نه شوې، اوس ته ورته وایي کولی شې دا دلته راته ولیکې؟ هغه دلته یې ولیکه، دا دی der Kuli. بل راځو دلته Fragen und Antworten auf länderen Plätze او سوالونه او ځوابونه په باره کې د هیوادونو او ځایونو. Länderen هیوادونه، Plätze ځایونه. Was ist das؟ دا څه شی دی؟ Wo ist denn das؟ دا چیرته دی؟ مثلا Was ist das؟ Das ist Brandenburg Tor. وایي دا څه شی دی؟ دا مثلا یو دروازه ده. دلته دا یو پوښتنه کوي چې دا څه شی دی؟ هغه ورته وایي چې دا د براندنبورګ دروازه ده. ټور دروازې ته وایي. Wo ist denn das؟ یعنې په یو عکس کې دی که نه. هغه ورته وایي چې دا په کوم ځای کې ده، چیرته موقعیت لري. دا په ځواب کې ورته وایي چې Das ist in Berlin. وایي دا په برلین کې ده. بل دی In welchem Land ist das؟ دا په کوم هیواد کې واقع ده. دلته په ځواب کې ورته وایي چې Das ist in Deutschland. دا په آلمان کې ده. تاسو هم په همدغه ډول باندې پوښتنې کولی شئ. که چیرته مثلا په یو عکس کې یو ځای، یو دروازه، یو څلی یا یو بل شی وینئ، په دغه شان باندې پوښتنې کولی شئ. مینی میمو یعنې کوچنی د هغه د معلوماتو هغه ټوټه چې تاسو باید په یاد یې ولرئ. Die meisten Ländernamen haben keinen Artikel. په الماني ژبه کې هر هیواد خپل یو آرټیکل لري. der die das آرټیکل لري. وایي دلته دا د مینی میمو چې ده یا یاداښت چې کوم دی، دا وایي چې die meisten Ländernamen haben keinen Artikel، یعنې زیاتره هیوادونو نومونه کوم آرټیکل نه لري. Lernen Sie die folgende. نو وایي تاسو دغه لاندې زده کړئ. مثلا die Schweiz یعنې سویټزرلینډ ته دی استفاده کیږي. in der Schweiz یو شی چې موږ تاسو وایي چې دا شی په سویټزرلینډ کې دی. Es liegt in der Schweiz یعنې دا موقعیت لري په شوایس یا سویټزرلینډ کې. die USA یعنې USA د امریکا متحده ایالات، دې دپاره هم آرټیکل ای دی. in den USA په USA کې. die Türkei د ترکیې دپاره هم دی دی. die Türkei ویل کیږي. in der Türkei. بل دی der Iran. د ایران دپاره ډېر آرټیکل استفاده کیږي. او یو شی چې په ایران کې ایران باندې په تیرو درسو د ګرامر په درسونو کې دا موږ ویلي چې دا مختصر حالت دی. ان دم ایران دی. ان داتیو دی او لکه دلته ان داتیو دی، نو چې ان دم مختصر کې ام ځنې جوړیږي. ایران. نو دا اوس موږ تاسو د کانورسیشن یا د الماني ژبې د ابتدایي سطحې د محاورې بخش دوهم درس اخیرنۍ ویډیو. هیله ده چې تاسو به په دې باندې سر خلاص شوي وي. همدغه شانتې لکه څنګه چې په دغه دلته د آرټیکلونه ورکړل شوي، تاسو کولی شئ د نورو هیوادونو آرټیکلونه هم په انټرنیټ کې د ګوګل د لارې پیدا کړئ. نو د نورو درسونو دپاره بیا هم زموږ سره اوسئ.
هیله ده چې په دې درس به مو سر خلاص شوی وي.